د افغانستان د اطلاعات او فرهنګ وزارت وایي د خلکو د پوهې زیاتول، د مقررو جوړول، د قانون تعدیل او د حکومتي ادارو د مسؤلیتونو روښانه کول هغه مسایل دي چې د کم عمره ودونو د مخنیوي لپاره د عمل په ملي پلان کې راغلي دي. یاد وزارت د ځوانانو چارو معین کمال سادات وویل چې له وخت مخکې ودونه باید د دې لپاره بند شي چې د ډیرو افغان میرمنو ژوند ته د پای ټکی ایښی دی. د ماشومانو ودونه په اسلامي قانون کې، اساسي قانون کې، انساني قانون کې ځای نه لري، باید نور دغې ته د پای ټکی کیږدو. د ماشومانو یا د تنکیو ځوانانو ودونه هم په صحي لحاظ، هم په اسلامي لحاظ او هم په کلتوري لحاظ ډیر زیات زیانونه لري. اخو د ملګرو ملتونو د وګړو بنسټ یو این اف پی ای استازی وایي چې 60% افغان میرمنې د وخت مخکې وادونو له عمله مړې شوې او اوس هم 60% نجونې له 13 کلنۍ مخکې واده کیږي. د سازمان استازی وینیت شرما د دوشمه پرس په کابل کې د کم عمره وادونو په اړه د اندېښنې په خودل سره وویل، د بشري حقوقو د نړیوالو اصولو له مخې وادونه باید د دواړو لوري په موافقه وشي، خو په افغانستان کې دا مسله هیڅ نه رعایت کیږي. د افغانستان ملټیپل انډیکیټر کلستر سروي، شرما وویل، په افغانستان کې د 2010 او 2011 کلونو ترمنځ د شویو سرویګانو له مخې 15% ښځې له 15 کلنۍ مخکې واده شوې، 40% له 13 کلنۍ مخکې واده شوې. دا مسله یعنی له وخت مخکې وادونه د ماشومانو ماشومتوب ختموي او هغوی د تعلیم او روغتیا له حقونو او خدمتونو بې برخې کوي. د ملګرو ملتونو د وګړو بنسټ چې د کم عمره وادونو د مخنیوي د طرحې تمویل په غاړه لري وایي، وادونه باید په ټول افغانستان کې ثبت شي څو د جبري او کم عمره وادونو مخه ونیسي.